غوره ملګری. کتاب د پوهې سرچینه او د افکارو د بدلون وسیله ده. په ژوند کې هر راز بدلون په افکارو کې له بدلون څخه پیلیږي. د سپوږمۍ راډیو قدرمنو اوریدونکو سلامونه، نیکی هیلې مې ومنئ. د غوره ملګري خپرونې اوریدو ته مو هرکلی کوم. په نننۍ خپرونه کې درته د راز کتاب اتمه برخه دراوروم، په دې هیله چې دا برخه هم راسره تر پایه واورئ. مایکل برنارد بیکویټ: د ګردو رغېدل مې لیدلي، د سرطان ختمېدل مې لیدلي، د سترګو د نظر راتلل او رغېدل مې لیدلي. ما په راز له پوهېدو مخکې درې کاله د نظر عینکې اچولې. یو ورځ مې په تیرو پیړیو کې د راز علم مطالعه کاوه او د دې مطالعې لپاره مې عینکې لټولې. بیا مې دا لټون بس کړ. په دې سره زما په ذهن کې د رڼا یوه څړیکه پیدا شوه. ما له ټولنې همدا اورېدلي وو چې د عمر په تېرېدو نظر کمیږي. ما خلک لیدلي چې د سترګو لرې یا نږدې نظر یې کم وي. ما ځان ته دا فکر ورکړی و چې له عمر سره نظر کمیږي، او دا ستونزه مې ځان ته هم راوړې وه. دا کار مې په شعوري ډول نه و کړی. زه پوه شوی وم چې څه مې ځان ته په فکرونو کې راوړي هغه بدلولی هم شم. نو دستي مې ځان ته داسې تصور کړ چې په یوویشت کلنۍ کې به مې چې هر څه سم لیدل. ما ځان ولید چې په تیاره ځایونو، هوټلونو، الوتکو او کمپیوټر کې به مې سمه مطالعه کوله، او له ځان سره به مې ویل زه یې سم لیدلی شم، زه یې سم لیدلی شم. ما د روغ نظر لپاره د شکر او خوشحالۍ احساسات پیدا کړل، او په درې ورځو کې مې نظر بیرته سم شو. اوس راته د مطالعې لپاره د عینکو ضرورت نشته، هر څه صفا وینم. ما چې د راز یو استاد ډاکټر بن جانسن ته دا کیسه وکړه، هغه راته وویل ته پوهېږې ستا په نظر څه وشو چې په درې ورځو کې بیرته ورغېده. ما ورته وویل نه، اوس شکر دی چې نه یمه پوه شوی، ځکه هغه فکر مې هم په ذهن کې نه و. یوازې دومره پوهېدمه چې دا کار کولی شمه او ډېرې زر کولی شمه. کله کله د معلوماتو کمی هم ښه وي. ډاکټر جانسن ځان له یوه ناعلاجه مرض خلاص کړی و، نو د هغه د په زړه پورې کیسې په مقابل کې زما د سترګو نظر راته عادي خبره ښکاره شوه. ما ویل چې د سترګو نظر مې په همغه شپه بیرته روغ شي، خو دا درې ورځې یې واخیستې، نو معجزه راته نه ښکارېدله. دا یاد ساتئ چې په کایناتو کې وخت او حجم مهم نه وي. د وړې زخې او لویې ناروغۍ درملنه یو ډول کیدای شي، پروسه یوه ده. فرق زموږ په ذهنونو کې دی. که تاسې کوم لوی څه راجذب کړئ، نو په خپل ذهن کې د زخې هومره وړوکی کړئ. ټول منفي فکرونه پرېږدئ او یوازې په ښې روغتیا فکر وکړئ. هیڅ ناروغۍ ناعلاجه نه ده. ډاکټر جان دی مارتینی: زه تل دا وایم چې ناعلاجه یعنې له دننه علاج لري. زه په دې خبره باور لرم او پوهېږم چې هیڅ ناروغۍ ناعلاجه نه ده. د سم وخت په راتګ هر مرض رغېږي. ما په خپل ذهن او نړۍ کې دا فکر پیدا کړی چې د ناعلاجه په نوم څه نشته. په دې دنیا کې تاسې لپاره ډېر ځایونه دي. راځئ له ما سره راشئ. دا داسې دنیا ده چې هره ورځ پکې معجزه وي. په دې دنیا کې پریمانی ده او ټول ښه څیزونه په تاسې کې شته. دا داسې ښکاري لکه جنت. همداسې نه ده، بالکل ده. مایکل برنارد بیکویټ: تاسې خپل ژوند بدلولی او خپل ځان رغولی شئ. موریسن ګودمن: زما کیسه د 1901 میلادي کال د مارچ 10 پیل کیږي. دا هغه ورځ وه چې زما ټول ژوند یې بدل کړ. دا ورځ به مې هیڅکله هیره نه شي. زموږ الوتکه ولوېدله او زه په روغتون کې فلج پروت وم. د ملا تیر مې مات شوی و، ورمیږ مې مات و، د ډوډۍ تیرولو سیستم مې خراب شوی و، خوراک څښاک رانه پاتې و، او ډیافرام پرده مې شلېدلې وه. سا مې هم نشوی اخیستی، یوازې سترګې مې رپولی شوې. ډاکټر ویل چې ټول عمر به همداسې پروت یم. هغوی زه په دې حالات کې لیدلی وم، خو دا مهمه نه وه چې هغوی څه فکر کاوه، مهم زما فکر و. ما ځن یو ځل بیا داسې روغ انسان تصور کړ چې له روغتون ووتم. په روغتون کې ما یوازې یو کار وکړ، او هغه دا و چې خپل فکر مې بدل کړ. او یو ځل چې فکر کابو کړی، نو حالات بیرته د پخوا غوندې کولی شئ. ما ته یې د تنفس اله نصب کړه او راته ویې ویل چې ټول عمر به په خپله سا نشم اخیستی، ځکه چې ډیافرام خراب شوی دی. خو یو نری غږ به راته تل ویل چې سا واخله، او بالاخره مې له هغې الې څخه ځان خلاص کړ. هغوی ته د خپل وضاحت ورکولو هیڅ ګټه نه کوله. ما خپل ذهن ته داسې څیز نه راپرېښوده چې زما د هدف په لاره خنډ کېده. ما په کرسمس کې له روغتونه د وتلو تابعه وکړله، او همدا مې وکړل. له روغتون نه په خپلو پښو ووتم. هغوی راته ویلي وو چې دا امکان نه لري. هغه ورځ به مې هیڅکله هیره نه شي. څوک چې اوس له ستونزو ناروغیو سره مخ دي، هغوی ته چې زه د خپل ژوند لنډیز ووایم او په لنډو ټکو ورته ووایم چې دوی کولی شي، نو په دې ټکو به یې ورته ووایم: انسان څخه هغه څیز جوړیږي چې فکر یې کوي.
موریس گودمن د معجزه سړی په نامه یادیږي. د راز لپاره یې کیسه په دې خاطر انتخاب شو چې د انساني ذهن ناپایه او ژور قوت ښیي. موریس په خپل قوت پوهیده، ځکه یې د دې هر څه ترلاسه کولو لپاره له خپل فکر کار واخیست. هیڅ هم ناممکن نه دی. د موریس کیسې د زرګونو خلکو په فکر، تصور او بیا رغېدو تاثیر وکړ. هغه د خپل ژوند لویه ننګونه په لویه ډالۍ بدله کړه. راز فیلم چې خپور شو، موږ له زرګونه داسې خلکو د حیرانۍ کیسې ترلاسه کړې چې دا فیلم یې لیدلی و او رغېدلی و. کله چې انسان باور وکړي، هر څه امکان مومي. د روغتیا په اړه درنه د ډاکټر بن جانسن په دې خبرو بیلیږم چې وایي، موږ د انرژۍ د درملنې دورې ته ننوځو. په کایناتو کې هر څه یوه څپه یا فریکونسۍ لري. تاسې باید یوازې دا فریکونسۍ بدله کړئ او مثبته یې کړئ. تاسې په نړۍ کې همدومره اسانه بدلون راوړلی شئ. که ناروغي وي، که عاطفي مسایل وي او که بل هر څه وي، دا لوی قوت دی. دا هغه لوی څیز دی چې موږ پرې مخکې خبر نه وو. د راز لنډیز: مصنوعي درملنه د جذب د قانون د عمل مثال دی. کله چې ناروغ باور ولري او درمل رغونکی وګڼي، ناروغ هغه څه ترلاسه کوي چې باور پرې لري او هغه درملنه ده. په بهرنۍ نړۍ کې هر څه روان وي. په ښه روغتیا تمرکز هغه څه دی چې موږ یې په ځان کې دننه کولی شو. خندا خوشحالي راوړي، منفي څیزونه ختموي او د معجزې درملنې لامل کیږي. ناروغي په بدن کې پر ناروغۍ د فکر او مشاهدې او ناروغۍ ته د توجه له امله پاتې کیږي. که لږ ناروغي او زیاتوي نه، نو په اړه یې مه غږیږئ. که تاسې د خلکو اورئ چې په خپلو ناروغۍ غږیږي، نو د هغوی ناروغۍ قوي کوي. د دې پر ځای ناروغانو سره په ښو څیزونو وغږیږئ، قوي فکر وکړئ او هغه خلک په روغ حالات کې وګورئ. د زړیدو فکر زموږ په ذهنونو کې دی، نو دا فکرونه له خپل شعور وباسئ. په روغتیا او باطني ځواکمنۍ فکر وکړئ. د ناروغۍ او زړښت په اړه د ټولنې پیغامونو ته غوږ مه ږدئ. منفي پیغامونه هیڅ ګټه نه رسوي. د نړۍ راز: لیزا نیکولاس. خلک دې ته لیواله وي چې څه غواړي ورته وګوري او بیا یې ووایي، هو دا مې خوښیږي، غواړم یې. دا خلک بیا په هغو څیزونو ډیره انرژي ضایع کوي چې نه یې غواړي او هڅه کوي چې ځان ترې خلاص کړي. زموږ په ټولنه کې موږ له څیزونو سره په مبارزه عادت شوي یو. سرطان سره مبارزه، غربت سره مبارزه، جنگ سره مبارزه، مخدره توکو سره مبارزه، ترهګرۍ سره مبارزه، تاوتریخوالي سره مبارزه او داسې نور. موږ له هغو څیزونو سره مبارزه کوو چې نه یې غواړو، خو دا په اصل کې نوره مبارزه رامنځته کوي. هال دوسکن: موږ چې په څه تمرکز کوو، هغه رامنځته کوو. مثلا که موږ رښتیا کوم جنگ، درد یا خفګان ته غوسه یو، نو معنا دا ده چې خپله انرژي په هغه ورزیاتوو. موږ ځان ورټیل وهو او دا نور مقاومت رامنځته کوي. د څه سره چې مقاومت کوئ، هغه قوي کیږي. باب دوویل: تاسې چې څه سره مقاومت کوئ، هغه تقوي کیږي. او وجه یې دا ده، که تاسې څه شی سره مقاومت کوئ، نو ځان سره ووایئ چې نه، زه دا نه غواړم، ځکه ښه احساس ورسره نه کوم. لکه اوس چې کوم احساس لرم، تاسې دا احساس ډیر قوي کوئ چې زما دا احساس نه خوښیږي، او بیا دا ډیر په چټکۍ تاسې ته راځي. له یو څیز سره مقاومت داسې دی لکه له هر څه کېدو وروسته چې انسان د بهرنۍ نړۍ د بدلولو په هڅه لګیا وي. دا کار بې ګټې دی. تاسې باید خپل زړه ته ننوځئ او د خپلو فکرونو د نویو تصویرونو سازولو لپاره د خپلو فکرونو او احساساتو په مرسته نوي سیګنالونه ولیږئ. که یو څیز تاسې په لاره کې خنډ وي او تاسې ورسره مقاومت کوئ، نو په اصل کې تاسې هغه نور هم تقویه کوئ او ورسره هغه تصویرونه هم چې تاسې نه غواړئ، په دې توګه په خپله لار کې نور خنډونه هم پیدا کوئ. په دې توګه پیښې زیاتیږي، ځکه همدا د کایناتو اصول دي. جک کنفیلډ: د جنگ د ختمولو خوځښتونو نور جنگونه پیدا کړل. د نشئی توکو د ختمولو مبارزې نور نشئی توکي پیدا کړل، ځکه موږ په هغه څه تمرکز کوو چې نه یې غواړو، او هغه مخدره توکي دي. لیزا نیکولاس: خلک داسې ګڼي چې موږ څه ختمول غواړو، نو تمرکز باید پرې وکړو. آیا دا خبره نامناسبه نه ده چې موږ د باور، مینې، د هر څه بدلیدونکي ژوند، تعلیم یا سولې پر ځای په یوه مخصوصه وسیله خپله ټوله انرژي مصرف کړو؟ جک کنفیلډ: مادر تریسیا ستره ښځه وه. هغې ویلي، زه به د جګړې ختمولو لپاره د هیڅ لارون برخه نه شم. البته که د سولې لپاره لارون کوئ، نو ما حتما در بولئ. هغه پوهېدله هغه د بریا په راز خبره وه. وګورئ چې هغې دنیا ته د څه شي ثبوت پرېښود. هال دوسکن: نو که تاسې جنگ نه غواړئ، سوله وغواړئ. که تاسې لوږه ختمول غواړئ، نو خلکو ته د ډوډۍ ورکولو پلوي شئ. که له کوم سیاستوال سره ورانې، نو د هغه د مخالفت ملاتړ وکړئ. زیاتره وخت ټاکنې هغه کس ګټي چې ډیر خلک یې مخالف وي، ځکه هغه د دې ټولو خلکو تمرکز او انرژي اخلي. په دنیا کې هر څه له یو فکره پیلیږي. بد څیزونه نور بد شوي، ځکه له راښکره کېدو وروسته نورو خلکو هم پرې تمرکز کړی دی.
بیا د همدی فکرونو او احساساتو هغه پیخ از مخ په ژوند کې ساتلې دي او لای هم ډیره کړې ده. کومګل د خپل ذهن واوړو او د دې پر ځای په مینه تمرکز وکړو، نو دا ستونزې به بیا نه وي، دا به ختمې او لسترګو به فنا شي. یاد ساتئ، دا تر ټولو جالب او سخت مسایل دي چې تاسو پرې پوهیږئ. پام کوئ، د ستونزې بڼې، ځای او اغېز ته له ګټو پرته یې یوازې تاسو ښکاریئ. تاسې یوازې پر ځان هغه حقیقت راښکاره کوئ چې لیدل یې غواړئ. جک کنفیلډ: په دې پوهېدل ښه دي چې تاسې څه غواړئ، ځکه دا درته واضح کوي چې ووایئ زه دا غواړم. حقیقت دا دی چې څه نه غواړي یا چې درته څه بد ښکاري، په هغو چې څومره ډیر غږیږئ یا یې په اړه مطالعه کوئ او یا وایئ چې دا څومره بد دي، نو معنا دا ده چې نور یې هم ځان ته زیاتوئ. که تاسې په منفي څیزونو تمرکز وکړئ، دنیا سره مرسته نشئ کولی. څومره چې تاسې د دنیا په منفي څیزونو فکر کوئ، نه یوازې هغه زیاتوئ، بلکې په عین وخت کې خپل ژوند ته هم منفي څیزونه راوړئ. تاسې چې څه نه غواړئ، کله چې درته د هغو څیزونو تصویرونه راښکاره شي، نو دا تاسې ته اشاره ده خپل فکر بدل کړئ او یو نوی سیګنل خپور کړئ. که د دنیا مسله وي، تاسې بې وسه نه یئ، تاسې ټول قوت لرئ. د هر انسان په خوشحالۍ تمرکز وکړئ، د خوراک په پریمانۍ فکر وکړئ، څه چې په کار وي په هغو قوي فکر وکړئ. تاسې دا وړتیا لرئ که ګر چاپیره مو هر څه روان وي، نړۍ ته ډیر څه ورکړئ، که مینه وي او که روغتیا وي. جیمز رای: ما ته زیاتره خلک وایي چې زه باید پرې پوه شم. هو، ښایي پوهېدل پرې اړین وي، خو پر ځان راخورول یې اړین نه دي. زه چې د بریا په راز پوهه شومه، نو مې ویل چې نور به نه خبرونه ګورم او نه به ورځپاڼه لولم، ځکه دا ښه احساس نه راکوي. خبرې، ادارې او چینلونه د بدو خبرونو په خپرولو نشي ملامته کېدی. د نړیوال کلي په توګه موږ د دې مسؤل یو. څو چې د خبر سرلیک لوی وي، هومره موږ ډېرې ورځپاڼې اخلو. کله چې ملي یا بین المللي پیښه وي، د چینلونو کتونکي ډیریږي. دا خبرې چینلونه بیا موږ ته نور بد خبرونه راکوي، ځکه د ټولنې په توګه ورته وایو چې موږ همدا غواړو. رسنۍ یعنی اغېز دی او موږ لامل یو. دا د جذب د قانون عمل دی. کله چې موږ بدله فریکونسي یا څپه خوشې کړه او په هغه څه متمرکز وکړ چې موږ یې غواړو، نو بیا به رسنۍ او ورځپاڼې هم خبرونه بدل کړي. مایکل برنارد بیکویت: څه چې نه غواړئ، له هغه ذهن بدلول او سکون موندل زده کړئ. څه چې تجربه کول غواړئ، په هغه تمرکز وکړئ. انرژي هغه طرف ته ځي چې تمرکز پرې شوی وي. رښتیا فکر وکړئ او دا فکر به په دنیا کې لوږه ختمه کړي. آیا تاسې یوازې په خپل موجودیت د هغه استثنایي قوت لیدل غواړئ چې په دې نړۍ کې لرئ؟ تاسې چې په ښو تمرکز وکړئ، نو ښه څیزونه به دې نړۍ ته راوړئ، ورسره به خپل ژوند ته هم ښه څیزونه راوړئ. تاسې چې ښه احساس وکړئ، خپل ژوند به بدل کړئ او ورسره به دنیا بدله کړئ. دا د تکامل د قانون عمل دی. ډاکټر جان دی مارتینی: زه تل وایم، کله چې باطنی غږ او تصویر تر بهرنۍ نړۍ ژور، روښانه او لوړ شي، نو تاسې به خپل ژوند کمال ته ورسوئ. لیزا نیکولاس: نړۍ یا ستاسې ګرچاپیره د خلکو بدلول ستاسې کار نه دی. ستاسې کار دی چې د کایناتو له جریان سره لاړ شئ او هغه باطنی نړۍ ونمانځئ چې شته. تاسې په خپل ژوند کې برلاسي او کائنات مو هر حکم مني. کوم څیزونه چې تاسې نه غواړئ، د هغو راښکره شوو تصویرونو ته مخه پکېږئ. مسؤلیت یې واخلئ، لاره پرې رڼا کړئ او پرېږدئ چې ځي. بیا په هغو څیزونو فکر وکړئ چې تاسې یې غواړئ، احساس یې کړئ او شکر وباسئ چې دا هر څه شوي. کائنات نامحدود دي. ډاکټر جو ویټال: له ما زیاتره دا پوښتنه کېږي که ټول خلک راز وکاروي او ټول کائناتو ته د یو کتلاک په سترګه وګوري، نو هر څه به کم نه شي؟ هر څوک به منډې نه وهي او څیزونه به نه خپلوي. مایکل برنارد بیکویت: د راز په تعلیماتو کې ښایسته خبره دا ده چې په کایناتو کې د ټولو لپاره اړوختي او بس څیزونه شته. یو دروغ داسې دي لکه ویروس د انسان په ذهن کې خپریږي، او هغه دا دی چې په دنیا کې کافي ښه نشته، کمی دی، محدودیت دی، کافي نه دی. دې دروغو خلک په ویره، غریزه او حرص کې ساتلی دي. دا د ویرې، غریزې، حرص او کمی فکرونه بیا د دوی تجربې شوي دي. دې سره په نړۍ کې تیاره خوره شوې ده. حقیقت دا دی چې نړۍ کې ښه څیزونه ډیر زیات دي، یعنې د نوښت فکرونه له حده ډیر دي، قوت له حده ډیر دی، مینه له حده ډیره ده، خوشحالي له حده ډیره ده. دا هر څه هله پیل کیږي چې کله ذهن په خپل نامحدود طبیعت پوه شي. که دا فکر کوئ چې کافي څه نشته، په دې معنا ده چې تاسې بهرني تصویرونه ګورئ او بیا دې باور ته رسیږئ چې هر څه له بهره ترلاسه کیږي. له دې لید سره به کمی او محدودیت احساسوئ. اوس پوهیږئ چې هیڅ هم له بهره نه راځي او هر څه د فکر او باطني احساس زیږنده ده. ستاسې ذهن د هر څه تخلیقي قوت دی، نو بیا کمی څنګه راتلی شي؟ امکان نه لري.
تاسې د فکر وړتیا نامحدوده ده، نو د څه شي د لرلو فکر چې کولی شئ هغه هم نامحدود دي. په دې چې پوه شئ بیا په داسې ذهن فکر وکړئ چې په خپل نامحدوده طبیعت به خبر وي. جیمز رای په دې خاورینه نړۍ کې چې هر معلم تیر شوی تاسې ته یې ویلي چې ژوند به مو له نعمتونو او پریمانۍ ډک وي. د دې قانون اساس دا دی چې تاسې باید د پریمانۍ فکر وکړئ، پریمانۍ وګورئ، پریمانۍ احساس کړئ او په پریمانۍ باور وکړئ. د کمی فکر ذهن ته مه پریږدئ. جان اسراف هر وخت چې موږ د کمی احساس کوو له داسې نوو سرچینو سره مخ کیږو چې خپل موخو ته پرې ورسیږو. ډاکټر جان دی مارتینی موږ چې وایو کمای دی، وجه یې دا ده چې سترګې سمې نه پرانیزو او خپل ګرچاپېره څیزونه نه وینو. ډاکټر جو ویټال پوهیږئ کله چې انسان له زړه ژوند پیل کړي او هر څه چې غواړي په هغه پسې روان شي نو عینې څیز پسې نه ځي. دا د دې ښایست دی. موږ ټول ښایسته موټر نه غواړو، موږ ټول یو انسان نه غواړو، ټول یو ډول تجربه نه غواړو او ټول یو رقم جامې نه غواړو. تاسې په دې ښایسته دنیا کې اوسیږئ، له نامحدوده قوت څخه مو کار اخیستی او ځان ته ژوند سازولی شئ. څه چې ترلاسه کول غواړئ محدودیت پکې نشته، ځکه ستاسې فکر نامحدوده دی. خو د بل چا لپاره ژوند نشئ سازولی، د هغوی لپاره فکر نشئ کولی، او که خپل فکر په زوره په هغوی تحمیلول غواړئ یوازې مشایبه قوت را جذبوئ. نو پریږدئ چې نور خلک هم په خپله خوښه ژوند وکړي. مایکل برنارد بیکویټ د ټولو لپاره هر څه په کافي اندازه شته که باور پرې وکړئ او وګورئ. که په دې اساس چلند وکړئ دا پریمانی تجربه کولی شئ، دا حقیقت دی. که له کمی سره مخ یئ، که نیسمن او ناروغئ، وجه یې دا ده چې په خپل قوت نه پوهیږئ. خبره دا نه ده چې دنیا څه درکوي، کائنات هر څه درکوي، په دې کې شک مه کوئ. کائنات د جذب د قانون په مرسته هر څه هر چا ته ورکوي. تاسې دا وړتیا لرئ چې څه تجربه کول غواړئ هغه انتخاب کړئ. تاسې غواړئ چې تاسې او نورو ته هر څه په کافي اندازه وي، نو پوه شئ چې هر څه پریمانه دي، هر څه نامحدود دي، ښایسته کافي ډیر دي. موږ ټول د خپل فکر او احساس په مرسته د کایناتو دې نامحدوده څیزونو ته رسیږو او هغوی تجربه کولی شو. نو د خپلې کورنۍ لپاره انتخاب وکړئ، ځکه یوازې تاسې دا کار کولی شئ. لیزا نیکولاس تاسې چې څه غواړئ، که خوشحالي ده، که مینه او که پرمختګ دی، ټول همدلته دي. تاسې ته تیار دي چې ورته ورشئ او زر یې ترلاسه کړئ. تاسې باید غوښتنه ولرئ، تاسې باید نیت وکړئ. څه چې غواړئ کله چې شوق پیدا کړئ کائنات یې درکوي. څه چې ستاسې ګرچاپېره دی د هغو ښایست تجربه کړئ، ویې ستایئ او خپله انرژي بې ځایه مه ضایع کوئ. څه چې غواړئ له هغه لاسونه تاو کړئ چې نور یې ترلاسه کړئ. د لیزا دا خبره چې څه لري ویې ستایئ او دعا وکړئ، دا خبره په سرو زرو د لیکلو ده. په ژوند کې چې څه لرئ ویې ستایئ او شکر پرې وباسئ. د شکر یعنی دعا د ستاینې پر وخت ستاسې د مینې په لوړه څپه کې یئ. په آسماني کتابونو کې د شکر او دعا د روغتیا، خوشحالۍ او شتمنۍ موندلو لپاره توصیه شوی دی. پیغمبران د دې په قوت پوهیدل. ځینې خلک یوازې د پرنجي پر وخت نورو ته د دعا او د رحمت غوښتنه کوي. په قاموسونو کې دعا له خدای د خوشحالۍ او د روغتیا د غوښتنې په معنا راغلې ده. نو همدا اوس په خپل ژوند کې د خدای د رحمت دعا پیل کړئ او خپل ګرد چاپېره هر څیز او هر چا ته د رحمت دعا وکړئ. کله چې تاسې په یو څه شکر وباسئ یا یو کس ته دعا کوئ، نو مینه کوئ، او کله چې دا فریکونسي خارجوئ دا به درته سل چنده ډیره بیرته راګرځي. دعا منفي څیزونه ختموي. نو خپلو دښمنانو ته دعا وکړئ. که په دښمنانو بد رد ووایئ نو تاسې ته به زیان ورسوي، خو که دعا ورته وکړئ نو منفي فکر او مخالفت به ختم کړئ او بیا به همدا دعا تاسې ته راوګرځیږي. تاسې چې دعا کوئ ځان په یوه نوې څپه یا فریکونسۍ کې احساس کړئ او ښه احساس به ولرئ. ډاکټر ډینیس ویټلی ډیرو پخوانیو د راز مهمه برخه هیره کړې چې هغه نورو خلکو ته بخشش او د هغوی شریکول دي. دا په تاریخ کې د ژوند کولو لپاره تر ټولو ښه زمانه ده. دا لومړی ځل دی چې موږ د خپلو ګوتو په څوکو د تعلیم ترلاسه کولو وړتیا لرو. په دې پوهیږو د ځان او جهان په اړه آګاهۍ ته رسیږئ. د راز په اړه زما ډیره پوهه د رابرټ کولر، پرنټیس مالفورډ، چارلس هانل او مایکل برنارد بیکویټ د تعلیماتو نه وه. له دې پوهې سره پوره آزادۍ ته ورسېدم. له زړه هیله منه یم چې تاسې هم دې آزادۍ ته ورسیږئ. که دې هدف ته ورسېدئ، د خپل شتون او د فکرونو د قوت په مرسته به کایناتو او راتلونکو انسانانو ته ډیر څه ورکړئ. د راز لنډیز د څه سره چې مقاومت کوئ هغه راجذبوئ، ځکه تاسې پرې خپل احساسات په قوي ډول متمرکزوئ. د هر څه د بدلولو لپاره خپل ځان ته مراجعه وکړئ او د خپل فکر او احساس په مرسته کایناتو ته نوې اشاره ورکړئ.
په منفی اړخونو کې تمرکز وکړئ، دنیا ته څه نشئ ورکولی. د ژوند منفی پیښو ته چې توجه وکړئ، نه یوازې دا منفی اړخونه زیاتیږي، بلکې د خپل ژوند منفی اړخونه هم زیاتوي. د نړۍ ستونزو ته د توجه پر ځای باور، مینې، پریمانۍ، تعلیم او سولې ته توجه او پرې فکر وکړئ. ښه څیزونه هیڅکله نه ختمیږي، ځکه د هر چا لپاره کافي شته. ژوند پریمانه دی. تاسې دا وړتیا لرئ چې د خپل فکر او احساس په مرسته د ژوند له نامحدوده منابعو ګټه واخلئ. په دنیا کې چې څه دي وستایئ او شکر پرې وباسئ. په دې سره به منفي ګرایي ختمه کړئ او ځان به د مینې له لوړې څپې سره عیار کړئ. قدرمن اوریدونکو، د راز کتاب اتمه برخه په همدې ځای پای ته رسیږي. له تاسو یوه نړۍ مننه چې دا برخه مو هم راسره تر پایه واورېدله. تر بیا او بلې برخې چې زه به مو په درانه خدمت کې حاضرېږم، تاسو هر چیرته چې یاست خوښ او بریالي اوسئ. الله مو مل شه.